السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیمی نوال وزیم دا ہیلپ دنیا سر تعلق ساتن کے جہانگیر خان ننز اسپرین متعلق خبر کم کم کی چکو پکلو کے ڈاگرل ہم شامل دی دا میڈیسن دس دا پر تفر درے ڈبی روڑان دی پر نظر رزی او ڈسپرین دے یو لو پلیٹ پلس دے او بل لو پرین دے نو دا دا پالج دا پار استعمالی گی او دا زڑو دا دوری دا پارا او ہارٹ اٹیک دا پارا دا این نرے کئی او تبی دا پارا میں استعمال دیے گی زڑو چے بے قاعدہ دڑکنی گڑ وڑ دا زڑو درزی کی دانگی دا پارا دی اچھا انٹرالم ورک کرے گی خدا دی خپل کار دے کل چستا سو دا زڑو تاسو تلا سی درون درون شانتی اخکاری تاسو مطلب دای پدی کی پیلی ریزنری نری رگون پای کی دای نٹنگے دو والے دا چے تاسو استعمال کئی تاسو بدا دا مسئلہ حل شی تاسو دا ہارٹ اٹیک او پالج نہ بچ گئی دای نہ ٹنگے دو نہ بچ گئی مت ترمبوسس وایو ایمبولیزم مت وایو ڈاکٹر پے جبا کی نو دای نه نری ساتي روزانه دای 75 ملي ګرام 75 ملي ګرام تاسو تباخ کاری دغه 75 پیلي کلی دی یو ګول استعمال ولې شي او کده یوی نه مصیبا کړنو به تاسو مسلې جوړولې شي ها د دې چې دې نو د کچري تاسو ته یې نه رااله د دې استعمال سره خپل ډاکټر خبر کړي ډاکټر په مشوره استعمال کړي د ماشومانو کمې زنانه چې د ماشومانو بیماری هغوی دې دا په ڈاکٹر پر مشورہ باندھے استعمال ہی رکھ دینا نہ رہی کہیں کلوپیڈاگریل پہ کدا کر دے کلوپیڈاگریل دا تاسو دائے کلوپیڈاگریل چیرے نو دا وینا چکل یو سی تراتول شی پہ زہم باندھے نو دا دا وینا رٹولی روتا نہ پری دی یعنی دا وینا نہ رہی کہیں کیونکہ چلے چا زہم وینا بیاری نہیں استعمال ہی البتہ دا زڑ مسئلہ چکل راشی لکا نرے نرے رگونا بہتو کی پیلے رزو آئی وائی کے چکل اینا ٹنگ شی نو دا ورکڑے کی گی دا اینا نرے ساتھی او سڑے رہی ہارٹ اٹیک انسان دا ہارٹ اٹیک دا پالج نہ بچی دین علاوہ د دې سایډ افیکټ یعنی غلط اثرات دا دي چې دا تاسو د بدن د دننه سویا بارسونه یې نه سټارټ کېدل شروع کېدی شي نه یې نه جاری کېدی شي نه پوزې نه بهی نه بهیږي د معدې د کولمو نه یې نه بهیدی شي په معده باندې درد راتلی شي ستاسو ډکې متې سختولی شي ستاسو په سر باندې درد راوستی شي ستاسو د سرمنې درد راوستی شي تاسو ته الټۍ راوستی شي تاسو په ینۍ کې مسله جوړولی شي ستاسو په هیټ درد راوستی شي نور هم داسې خو لازمي نه ده چې دا دي وکړي دا هسې احتیاطاً وایو که داسې مسئلې رالی خپل ډاکټر سره مشوره کوئ ډاکټر په مشوره استعمالوئ د نورو دوایانو سره به دا نه استعمالوئ لکه وارپرین یو قسم ګولۍ دي هغه نه ټینګوي او دا یې نه نری کوي نو بیا جګړه شان جوړیږي که نه نو مسله جوړوي نو دا به دې نه علاوه انسیډ ورته وایي ناسټرایډل انفلامیټری ډرګ د هغې سره به نه استعمالوئ د دردونو د نورو ګولو سره به نه استعمالوئ دا د تبې کار هم کوي د دردونو کار هم کوي د دې استعمال د شپې زیات بهتر دی ځکه د ورځې خو انسان ګرځي نو بلکې چې ستاسو په پوزه باندې نه راشي د هغې لپاره به د واورې یخې اوبه په خپل سر او په پوزه باندې اچوئ دې سره رګونه ټیټ شي رګونه ټینګ شي مضبوط شي او د اینې بهیدو چانسز کم شي اوس په دې راشم دې ته نو دا پکې ډېرې مناسب دي په دې کې دا کلوپیډاګریل هم دی لاندې دي بریکټ کې لوپلیټ پلس نه لاندې لیکلي بری کلوپیډاګریل او اسپرین دواړه پکې دي خو دا لږې شانتې ګرانې بهي ایکسپینسیو بهي دې نه علاوه دا ډسپرین دی نو ډسپرین چې دي دا ساده اسپرین دی او په دې څه کوټنګ موټنګ نشته دی نو دا معدې له نقصان ورکولی شي نو د دې په ځای باندې بهتره دا ده چې تاسو دا ساده ډسپرین نه استعمالوئ بلکې دا لوپرین استعمال کړئ لوپرین دا تاسو به لیدلي دا لاندې د ګولۍ د ډایګرام نه لاندې دا ګولۍ چې په مز نیمه شوې دي نه لاندې لیکلي ګیسټرو پروټیکټیو یعنی دا معدې له تحفظ ورکوي نو دا پکې بیا ډېرې هی دي ارزان هم دي نو د دې استعمال بهتر دی نور د هر میډیسن استعمال د ډاکټر په مشوره باندې کوئ زمونږ غرض څه دی چې صرف تاسو ته معلومات درکو ویډیو وګورئ که ویډیو مو خوښه وي نو مشعل چینل همها سبسکرایب کوئ مهرباني شکریہ والسلام.